بسم الله الرحمن الرحیم اوورال کوم ګورو په دې ټورنمنت کې د مول پر لپاره سيزو اوپن کوم مالک کیپټن سي دا نو زموږ اوپن پیر سي دا ډیر پارټنرشپ هم کړی دا او دا موږ له وجه موږ دوه میچ موږ ګټلې دي نو په دې اخر دوه میچو کې سم زموږ دوه پارټنرشپ نه لګي سي په ټیم باندې مستقیم باندې غټ اغیزو نو نو دا خو معلومه خبره ده چې کله ستا سٹارټ خې نو میچ واقعي یو خجی ته ځي پاتې ټیم هم ریلیکس کیږي هغه تم کانفیډنس ملاویږي ځکه چې هغه ګوري چې وکټ کې کوم بال څه رقم سوینګ ستا بریک ستا نسته نو هغه ټاپ آرډر که چیرته داسې مواري والی سي یا پارټنرشپ وسي نو راتلونکي بیټسمینانو ته بیټنګ ډېر اسانه کیږي او خصوصا په فرسټ کلاس کې که بال نه وایي هغه ډېر مومنټ کوي نو هغه کله اوپنرانو لوبوي نو بیا رنزو ډېر اډوانټیج نورو بیټسمینانو ته نو واقعاً دا یو ډېر پوره اغېز لري په یو ټیم باندې په مخالف لوبډله باندې او په خپله په ټیم باندې یقینا د یو ځوان لوبغاړي لپاره دغه د ډېره د خوشحالۍ ورځې چې هغه خپله ډیبیو ترسره کوي په فرسټ کلاس میچو کې نو ډېر زیات خوشحاله یم چې دغسې سینیئر لوبغاړو سره یو ځای لوبېږم نو یقینا ډېر د خوشحالۍ احساس کوم او د پراوډ احساس کوم چې دغسې میچونو کې لوبېږم توپیر ډیر زیات د یو ځوان لوبغاړي په صفت باید یو لوبغاړی مخکې له فرسټ کلاس نه باید ډیر تیاریانې ونیسي ځکه هغه میچونه او دا میچونه ډیر زیات فرق لري دلته به یو لوبغاړی ته دیرشو څلوېښتو اورونو پورې بالینګ کوي نو باید آمادګي ډیره زیاته وي د یو نوي لوبغاړي په حیث چې کله فرسټ کلاس میچو ته راځي نو بل دا چې ډیره ښه موقع ده یو بالر لپاره چې هغه شل دیرش اوره ترسره کوي پرفارمنس پکې ډیر ښه کیږي هغه فټنس لیول پکې ډیر جګیږي نو ډیره ښه موقع به وي د یو ځوان لوبغاړي ته واقعاً چې خپل هغه تیر کال کوم سیزن ته وګورم د فرسټ کلاس او ډومیسټک ځکه زما تیر کال ډومیسټک دواړو ایونټونو کې ډیبیو په لیسټ یو فرسټ کلاس کې نو یو څه سې ناشنا غوندې راته ښکاري ځکه چې هغه ماحول هغه د ډومیسټیک او ما سې 19 کړو دغه ډېر غټ فرق و بیا 4D کرکټ سې زما بیخي مخې نه مخکې 2D او 3D هغه کوم ایکسپیرینس یې هغه هم زما نه و نو سږ کال چې زه ګورم په پرفارم باندې پوره تاثیر کړی دی ځکه چې هغه ځینې ما ډېر زیات څه زده کړل خپل فټنس خپل هغه کوم سکل سې سور بال دپاره په کار دي کوم ټیکنیک سې په کار دي هغه باندې ما ډېر کار وکړ دی یو کال کې نو شکر دا رزلټ مور کړی دا او ډیر خوشاله مې ما بالکل ډیر زیات تغیرات راغلي دي د لوبغاړي د فټنس برخه کې ډیر زیات تغیرات راځي ځکه چې یو لوبډله تقریبا کله ته یو نیم سل اورونو پورې بیټنګ کوي نو هغه فټنس لیول کې ډیر تغیرات راځي د بالینګ کې سینیئر لوبغاړو ته بالینګ کول د خپل او ډیر غټه ایکسپیرینس ده نو یقینا ډیر تغیرات راځي بهشکه دا ډومیسټیک کرکټ خو هم د ډیر غټه فائدہ دی دلته تمې چور سي ته هغه خپل فټنس لیول په دې 4D کې تا پته ولګي خپل هغه ټیمپرمنٹ او سله سي کوم څومره په کار کې هغه بالر کې بیټسمین فیلډرانو ته څونه سله په کار کې پارټنرشپ لګي نو دی وخت کې عموما یو پلیئر ډاون کیږي هغه فټنس لحاظ نو هغه سړی ته معلومه پته لګي چې ارزما په دې کې مشکل ده بیا په اوپن د پاره دا یو څه په فرسټ کلاس یا پورډي یا په غټ فارمیټ کې اوپن په دې زیات مشکل دی چې وکټ هم فریش شي بالران فریش شي بال نه وایي سوینګرس هم پکې زیات دي نو دې ته موږ هم پوره آمادګي نیولې وه او رزلټ یې مور کړی دا او دا زموږ د پاره ډېره ښه ده چې تر څو په نوي بال ډېر په پیچ پاتې سو دا آینده د پاره ده کسې د افغانستان ښه ښه بالران دغه میچونو کې دي حمید جیو یمین احمد زید سید شیرزاد او همدغسې نجات مسعود چې پوره مخینه لري په سور بال کې نو دا زموږ دپاره هم ډېره ګټه کوي سې تر څو باندې دغسې بالران ولوبه او هغه موږ خپل هغه خپل ټیکنیک موږ ته پته ولګېږي چې یاره کوم مشکلات دي او کومې خوبیانې دي موږ کې نو دا هر بیټسمین ته ډېر په درد خوري دغسې میچونه په وکټ ډېر پاتې سي بلکل فینال خو یو ځان ته فریشر لري خو موږ به داسې سوچ نه کوو چې فینال کې لوبېږو زموږ ډېره ښه لوبډله ده ماشاءالله تیر ځله موږ مو ته ماته ورکړې په راوند میچونو کې نو انشاءالله پوره پوره آماده یو تقریبا دغه اته ورځې موږ رېسټ درلود هغه هم پریکټیسونه وکړه نو پوره آماده یو انشاءالله سبانۍ لوبې ته واقعاً غټ میچ ده نو غټ پلیران په داسې غټې میچو کې پرفارم کوي نو زما خپل هم دا هیله ده چې په دې کې ښه پرفارم وکړمه لکه څنګه چې یو غټ پلیئر په غټ میچ کې پرفارم کوي فرق به وي انشاءالله تیر کال زه بند امیر سره وم د همونه موږ ټرافي ګټلې وه دا ځل به کوشش کوو چې د بند امیر نه ټرافي وګټو او کومه چې زموږ د ټیم بیلنس ده
کڅه موږ اخر ډول ویو بایل خو هغه یو څه چینجز رااله یو څه ټیم بیلنس باندې پوره تاثیر لري علاقه نه ول ډی بی او د زیاترو نو فاینل ته ان شاء الله خپل هغه ایکسپیرینس سکواډ لوبو او یو خري ریزلټ به ورکی دا ځل به ان شاء الله امو د لومړي ځل لپاره امو سیدا د فاینل یا ټرافی ګټي د ډومیسټیک